د مهربانه خدای په نامه نن بیا په مایکروسافت اکسل کې یو نوی درس ته توضیحات ورکوو. معمول د کله چې په مایکروسافت اکسل یا ورډ کې عنوان ټایپیږي د هغه مخ ته د کالن نښه ورکوي. که موږ راځو د هر عنوان مخ ته کالن نښه ورکوو او بیا هغه د بل کالم د پورتني او لاندني کالن سره مساوي کوو ترڅو خپل ښایست ومومي، دا کیدای شي ډیر وخت ونیسي او په ضمن کې نشو کولی څنګه چې لازمه وي هغه رقم یې منظم کو. اسانه طریقه یې دا ده چې خپل کالم انتخاب کو، رائټ کلیک باندې وکړو، فورمټ سیلز ته لاړ شو، فورمټ سیلز کې کسټم انتخاب کړم. په کسټم کې د ټایپ لاندې ورته وایم چې اټ ستوري کوټیشن کالن علامه بیرته کوټیشن. اوس چې د اوکې بټن ووهمه تاسو ګورئ چې کالن په اتومات ډول و ټولو ته په ډېر منظم ډول اضافه شوی دی. اوس که زه راځم نوی عنوان ټایپومه وګورو چې خپله اضافه کیږي. یعنی دا ډېر اسانه او منظم کار دی.